الله أكبر الله أكبر لا الا زما د لاسه قضا شو کو استاد لاسه قضا شو روزه تومره خراب کړوې چې د نیر نه روته نه یار دماغ ما خراب وزا یار یک تا زنګم کرمې دا روزه را خدا شو ته پورته ده ما ما خام چې کندې کرمې سړیا په هیرانه الله دی وبخ ته ما ذکر موږ ته وکاو او دا خیره ته ما ذکر موږ ته وکاو زما په خیال جوړو یي ډیر تنگ کړو دوی کو سخت ما ځکې زکا چې ثواب ډیر زیات دی شکر دې چې روزي په خیر خیر پیری الله دې د اخر روزه هم په خیر کې راځي ته په خپلوري میاشتې پسې ډیر زیات خپل چې ژوند وی نو دا وخت وره میاشت په بیا راشي الله دې وکي خدارا تو وایا درو جماعت پہ انتظام کے سکمے کو نشتا نہ جی ار سکور دی اس کا میں نشتا او کنا تما شرے کور دے اخر رو جماعت زمون دا خاندان زمون کرے اللہ دی تاسو مینا داس ساتھی آمین او تو دے سے کارو کا تو سب پن انتظامات برابر کا او ز زما بازار کا جس نور سودار ہوے ٹھیک شو خدای دې خوشاله کا یجنۍ تر کر مې روز مات له سره وانه چې ځان دې ناوي رخ کړی دا یا سړیا پورا غوند میاش مې تاسو خدمتو نو کو اون د پښمانو اون د روز ماتو کدا یو روز مات زمال کا کاجی کنه ته په سکون باندې تیر شو نو ته په خفه او هو خفه بې نیما خو اغه مریم شوا رازا گوڑے رازا لویشی گوڑی لویشی روجی خو تنگا کڑی نئی نلا لا پا دی روجی که خوزا دیرو پا سفرون کیا ماما پا دی وقت دورا بیاش کی کما سلو ختمو نو کرم ما تا پتر گوڑی ابی از ما خدا دعا دا چی اللہ دی ار رولا امستاغون دی دندار خور رو گی لا لا تاسو خوزا ور را دیرو ماما او دا ارسا خو تاسو مارتا خوزا دیرو او تاسو خوزا مامور کی او پلان دیرو خوشحال وزی گوڑی خوشحال وزی و تم ما تا دا الواد نکمه نخاری او رشتا اغا نای بابی دیشوا رازا ناوی رازا علیکم سلام ګورکنا ناوی دمیا شوشوی چې ترم دې کور ترا واده شي او د کلن چې ترم دې کور ترا غلې زم دا کور نورم روخانه شوی دې سړیا ما ته خو دې وخت ویل چې څنګه ځا سینګل کړې او دا لا لا کړو کور دې زه روجې ما دې روانه لا چې ته خو دې رسول نه ویلې ما یې سوزلم بکې ګما او هغه ناوی دا د دې ضرور کور چې دې ناغزم د مشره کور دې او د دې پلر د ټول نمشر وو او زما پلر ورپسې کشر وو او د ارباز پلر د خدای پاک بن ورکی ار ټول نه کشر دی زمون د خاندان اخر ورو جماعت د مشر تر کروي زورشا مالا کپڑے راواله چې مونږم ځان تیار کو زورشا
کوم د زنه را د زلمی جوړي راځه سیبا ستاسو په جوړو کې جوړي نه پخېږي راځه بابي دا سنگان د سنگار کړې دي نو املا نه خو ته ونې کې اوهو ای ونې په وته شي چنن په زمون په کور کې د جاهل سکندر بدن وکي بابي هغه ته جاهل مو آیا اوهو روز زما دې خپا کېږي پیتر سلمہ پوری تو سنگے او آغا نئیم رانا بے لالا نئیم وائی چسے دمازی کر منجھو کم بیا بدا شب زدی را کرا حاسی ام نئیم سکندر او ارباس پلو کی آران دی درو جماعت ٹیم لبزان را رسائی او گو رکا نخزی دخور و گرون برین رو جماعت دے نزارو و دسم را خوشحال دے خوشحال بنی چی نیاز بینا خور دا ولی یہ وازی دان نیاز بینا ولی مم نیو سب بابی دی زمین ناز بین تو چرتا منی دا ناز بین تو بلی نمانو تو پا دیر تو لوکی زیادہ پا منگرا لے اکتیاوی بڑھائی تو خزمون دا ٹول زانے بے غیرت و خیال خو گوئی کنا والی وے روجہ دے سر تا خطلی دسا چپا منگ خانانو پسی کنزل کے خان تم لا خیال کوا دلارا چلا پیار ندا چپ این اوست ندا که کری خرم نمی سکندر دے او پختو زما هنر دے تا دا جرت سنگو کو چه بارباز دے تماشا کی خودا تا تا خب دا خان چه ارباز زما رتر زویم دے او زما یارم دے سکندر آ تا زما دا عزت بشمل دے بیزتا حمل نشی کولے خان چی دا بل بیزتی که کنا نو بیا بخبل بیزتی تا مغارک دی نو بیا دا فیصله بمنن کی گی پا ماو تاکی با یو کس جوان دے پاتی کی گی یا تا او یا سا لیوانه شیع خونه خان دا کمقل لے جاہل لے زست اسو نو ما پی غوارم نو بیا دا جاہل دے پوی کا چه من خانانو سرخ کری نوی بوی گا خا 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 زی تلی و نشه خونه ستادا جایل تو ماو دا وصلی دا شوق پا یو ظلمم نکار کوری مامازی زار سخو برداشت کوالیسم
خود خپل یار اربازی به ستې شم برداشت کوله ها زئی چزو درو جماعت وخت زئی چزو بخیر کی زرخ کا تبور تنا کی اذان تلک چم پاتے رہے لگا سکندرہ لکھینا درو جو لگ پسی تیرے قصر ماتا کنے یار خدا یار چی دارو جماعت مو کو گنی باقی می دا ماز خرابی دا وشو دا نوارو چو خوب دی پسی تی رقم آتا کڑی وگنا گور اربازیا تا تا خب آتا دا چیز دا رو جماعت سرپ و سرپ تا دی سرگٹی دا پارا کوما حسی مازغا میما خرابا او نن خورا لگ بره دا مازغا غا سنگینی خراب کردی دی او دا طول زورم تا ننو باسم زمنا زمنا جایی لگوندگی وا یار وا نن خود چرسو بل شانتی مزا وکړه سکس کا ستاره دی چرسو او د جګړو بوسمان لالا تالوی ما یا لکا زکا نپا دی مذب دیواما گوره طول پاکستان تالو آیا خو گوره عثمان لالا تالو نوی دا غز دیر عزت کو ما او بیا گوره زد آغا ندیر یریگا ما واوا جی واوا نوخا مشرور دی زیم او یره د عثمان لالا ناکی او چوریا چتا ته زوس چل وخم چ مشرور ویستا الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر نندازی نند اختر ورزدا دا خبره هم یاد ساتئ چې را روان پین لسم تاریخ ترباز دا وعده نیټه ده سید رحمان ځان دې تیار کړی دی ولې نه نالا ولې نه زما لور خو ستاسو د کور امانت دی
او بیا زما د لور او زما ستاسو نه علاوه په دې دنیا کې دیسو کو او گاگا جی زبر خپل یار واده ګوره ډیر بډنګ ډنګ کو ما او کنه گاگا جی ګوره په کلی کې وای ناګانې د وس نه شروع کای زکه چورزه کمی دی ہاں رشتہ دیکھ کے تو ماری تو نیوی کڑا راگ لے رہا اغم خبر کئی چیر دن نشی گرے تو دے غم ہو سا یو تم رو نپاس کی دور کلی تب ہو آئی کسی کا چاچی سکندرہ درباز دو آدھا نپاس تا دو مریم وادر ہے زان تیار ساتا سنگا عثمانا ولنا کاکا جی ولنا مریم خو دنی صاحب دا کور امانت تے یارو ستا مبارک شاہ نزنگ نزیوم سلام علیکم سید رحمانا رازا داستا دخبلی لور کور دے لالا دلوم بی سارا غا دیگ میرا وڑے دے ماما جی داری دیر خوک رو پیدا سارا غا دیگ دے رو کنا دا تو خوکی شوی دی اینے با مارشی ماما جی رازا رازا پکے گا مو بدلوی خورزا بش زدا سیما زلوب دینوی خورزا بش زدا سیما ما سرم تین زم بش زدا سیما او زدا سیما وای ما سرم کین زم بش زدا سیما او زدا سیما الکا تا سپس پس کوی دیکھینے کنا la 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 او خدای دې هغه وخت رانه ولي چې د دې ویښو شي داسې به هېڅ چرې ونه شي عثمانه خو اورېدلې مې چې د حکومت د موټروی اراده ده او په هغې کې زموږ دا ځمکې هم پکې راځي یار د حکومت په خبرو پسې مه ځه د حکومت کمې خبرې رښتیا دي دا خو ټولې پرابیګنډې دي مړه او دا خو دا بس وس په دا دعا کوم چې څنګه زموږ مشرانو او بیا موږ د دې ځمکې پالنه وکړه داسې دې زمون کشران هم کوي الله دې هم داسې وکړي پیرے چی سمرہ ورزی تیرے گی کنا نو تمرہ تخیصتہ کے گی تمہ شل پیرے پویا کڑی چی ماں تا پلا رو کسو کی مواد ری گا خود تا بے شرمائی ستا پا شرم سکار دے ہم تیتا ہم تیتا خوش کوئی کنا دا کافر لرو اوے نور دی پدی کور کے نپریدم زب دی دا زان سر بوزم پل محل تا رازم آسرا
زړه خو مې غواړي چې د دې تماچې دا ټولې ګولۍ ستا پرې کپرې وشیندم، خو بدنامي بیا هم د دغې جنۍ ده. اوس زه دلته نه، دا ستاسو خانانو د پاره یو سبق شو چې بیا د پاره به یوه تور سر هم نه چیړی. پاسه دلته نه. زما غیرتی رونو کمالم کھڑے دے والله دے او معمولی سڑی دلاسم تم رجات والو خوڑل بچارش تے ویلی دی کدہ خوڑ کرنی پاستوے نو گدڑانو با یوم نوے پرخے لالا مون خو گدڑان سیو تا خو از مرے وے کنا باغ ورځ باندې پتا باندې څنګه سر ګرځولو ها وزما ساده رورا چرته نه چستا عقل ختمیږي الته نه زما عقل شروع کیږي باغ ورځ چې ما خپل سینه غته لوی کړی وکنه باغې کې زما یو لوی مقصد و. مقصد څه مقصد موټر وی کینی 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 داوست خب پتا دا چی پا هر دور کی زمنگ دا مشرانو حکومت کی سنا سی سر سی دلیا ہم لدغ تعلق پا نتیجہ کی زمنگ چی داوخ پا حکومت کی کم خلق دی ہم دا غید طرفنا ما تیو سیکرٹ اطلاع را دی اطلاع بس اطلاع اطلاع دادا چې زمونږ په علاقه باندې حکومت د موټروې تیرولو یو منصوبه جوړه کړې ده. دا څه نوې خبره خو نه ده، حکومت خو دا کارونه د ډېر وخت نه کوي او ځای په ځای باندې د سړکونو جال خوري. همدقل دغه اوس دا عقل کار نه کوي کنه. ګوره زمونږ په ځمکو چې څنګه موټروې تیریږي دغه شان به زموږ ځمکې نور هم قیمتي کیږي او حکومت به موږ له زموږ د ځمکو لوی قیمت هم راکوي. نو بیا مسله څه ده لالا؟ یوه مسله شته کنه حیدره. مسله دا ده چې په کومه ځمکه موټروی تیریږي په هغې کې زموږ ځمکه لږه او د سکندر او د هغه د تره د زامنو د شریک ځمکه ډېره ده. ښه، نو ته غواړې چې دغه ځمکه دې زمونږ شي؟ آی شابسی، اوس دی عقل ځای له راغې. دې نه مخکې چې دغه خاندان ته زمونږ د منصوبې پته لګي چې موږ دې ځمکه ترلاسه کړي. لالا، ستا دا چال ځکه نه شي کامیابې دی چې د هغو د ډېر وخت نه په خپلو کې ډېر لوی اتفاق دی او تر دې وخته پورې د هغو ځمکه د شریکې ده او زمانه ده خیال چې تر را روان شلو کالو پورې د هغوی اتفاق ختم شي او بیا د هغو د ځمکې
تسخیم دی وشي د ځمکې تقسیم خو به د هغوی هغه مشران هم کوي او بیا تاسو ته ښه پته ده چې زه د هغوی نه کوم جال چاپېره کولو والی یم که نه نو په هغه جال کې لوی لوی غرونه هم راغورځېږي دا خو له معمولي خاندان دی مړه دا لا کم جال دی لالا چې ته پې دومره غاویره یې نفاق یعنی بے اتفاقی او دا دا اور دے چی پا کم کور کی یو زلو لگی کنا آغا کور بیا سو کم د تباہی نه نشي بچ کولی او په دې ټول خاندان کې د تباہی صرف یوه جرړه ده او هغه ده سکندر جاہل سکندر او چې د کومې ورځې نه ما سره شر کړی دی او د اکا ورځې نه د اکا ورځې نه ما خپل چال شروع کړی دی خپل چال نر دا سوال جوابو کئی چی زما حجری تراشی خدای خبر چی تبا کل آخر ازدکے دا کلی دا نوری ملامتی لگی وی چی نن تا دا خانانو سر پنگو آغستا خلالا اوی کار دا بی غیرتو کڑے دے او زہر سخو برداشت کولیشم خو بی غیرتو برانه نه برداشت کیږي نو په دې کلی کې هم تا د غیرت ټیکه اغستې ده او ایله بلا بیا د خانانو سره سرتیزي کوې سرتیزي مې خوښه ده لالا خو بې غیرتي مې نه ده خوښه او بیا که خار وي او که دیقان وي چې بې انصافي کوي نو زه به یې مخې ته ودرېږم نور زه ستا د دې لانجو نه تم شو ابې خو ته نه سمېږې نو بیا به درته زه دا کلی پرېږدم سکندارا لالا دې رښتیا وایي خانان ډېر زورور دي خو دې مکه څه نقصان درنه کوي زورور صاحب د الله تعالی ذات دی بابي او بیا موږ نه د خانانو د کوره نه راځي او نه په میده کې پراته یو او بیا نه زه خو له چا نه یېرېږم او نه د چا نه شرمېږم دته نصیحتونه مه کوه دی د مشرانو نه اوړي زه د عثمان سره خبره کوم چې د ده د واده غم وکم د ده نه به په خپله سړی جوړ شي مړه دا مازغه یې راله خراب کړه چېرته دی را ډک سګرټ یې چې دا مازغه هم په ځای شي غزل شیشی غزل سترگو کی خندا غزل
شندي غزل رنگي غزل شندوك مسكا غزل سرگي غزل سرگي غزل غزل جال غزل زلف کی هر ول غزل توری نرائی وریزی غزل خالف کی لابل غزل بندس پی نزنا دولا چی مو کمل غزل لڑا نرائی پوزا کی نت کئی غوٹائی غزل غزل گنگا نرائی غالای او پسل غزل او تل غزل هرس بنالي جغزل هرس رمم قل غزل استرقي غزل استرقي غزل سکندر دستة نزد آسر خبری کو خوت گونگی اور خبری نکی سکندر زما د مینې ته خطا تا نه معلومه زما بستر کو کی د ستا د مینې رنگونه دي سکندرا هغه وکم ورزي چې زما ستا د نامې سر جوړا غوندم هغه وکم ورزي چې زما ستا ډولې کې کینم او ستا پور ته بدر کړم زندگی دا دے
رگرانا مینی زندگی دا ډیر ګرانا مینی زندگی دا ډیر ګرانا مینی زندگی دا ډیر ګرانا سنگین خان د پښتو په حساب کې او د سکندر په کتاب کې د یو تور سری لوبټې د لاسه چور ډېر بې پښتو کار دی او دا بې پښتو کار ستا دې رور کړی دی سکندره ستا دغه پښتو خو زه په تا مین کړی ما همدغه وجه ده چې نن به زما دا رور ستا نه د خپل عمل معافی غواړي ٹھیک ده خان خو هغه ورستا زما د دې یار بې عزتي وکړه او ورور دې دا سپک کار وکړو خان ستاسو شان سره دا سپک کارونه نه ښایي بالکل ٹھیک مونږ خپلې غلطۍ منو او نن د سره دا اقرار په جار کوم چې نن نه پس به په دې کلي کې داسې کارونه بالکل نه کیږي خو په یو شرط شرط خو څه شرط شرط دا دی آشنا چې د نن نه پس به ما له د یارۍ پوخ لاس راکړي ځکه چې زه ستا غوندې د ځوانانو دیر قدردان چستا دا شرط ہے نو بیا دا شرط ماتا منظور دے نو بیا راک دے یار لاس مبارک شاہ سکندر مبارک شاہ نو یار دی مبارک شاہ مبارک تے شاہ یارانو مبارک یو شاہ مبارک یو شاہ یارانو مبارک یو شاہ கத்திலே சோர் பிவல்ஷி مرسی کدی نہ مرسی نن بد سکندر دے یارے پہ خوشحالے کے داسے جشن کو داسے جشن بکو مشنا چیاران بہ خوشحالی گی اور رقیبان با سوزی گی ما ته خپل خور په باره کې ډېر پریشانه دی تا خو خپل خور ډېر په عزت ده هو کرو تکړه خو د هغو د خور سره به څه کوئ کاکا جی ما ته د هرې خبرې ته احساس د عثمان نه مریم په ما ډېره ګرانه ده غوسه ورکړم چې کله سکندر ته د واده ویم د هغه ځان نه غرضه کوي بچه جی هغه تری به معذوره ده حقیقت چې دا رشته ماته نامنظوره ده ولې درته نامنظوره ده دا فیصله خو ستاسو مشرانو کړې ده د نعیم خور یې تا ته ویلې ده او ستا خور یې نعیم ته ویلې ده خو د مشرانو هغه فیصلې زه نه منم د هغه فیصلو سزا ما له ولې راکوئ ها
ماړه د بوس کړو سکندرا چې چرته بیا دا خبره په ګب کې مو نه کې زکه چې ستا خور په هغه کور کې واده شوې ده او ستا په انکار باندې با په دې خاندان کې داسې طوفان راشي چې دا هر څه به د خشاک غونته کې ویسي. خو له دې هر څه ذمهوار زه نه یم لالا، زما خور په هر څه پوره ده او د هغوی خور معذوره ده. او زه د یوې شلې او کوړې جینۍ سره واده نشم کولی. ستا په خوله باندې د معذورۍ دا پیغور څنګه راغی؟ بې شرما دا لعنه وایې که دا لعنه، ته به په هر حالت د هغې سره واده کې د هغې سره به واده کې. ما ورته وویل که نه لالا چې زه د هغې سره واده نشم کولی. سکندرا خو ما درته وویل که نه لالا چې زه د هغې سره واده نشم کولی. سکندرا سکندرا د دې کور اور مه جوړوه، لږ سوچ وکړه. اروازیا د خپل کار سره کار ساته، زما په ذاتي معاملو کې مه راځه. اوس ټول په پولو غوږونه واورئ چې زه د دې رشتې نه په چا انکار کوم. نه زه د چا منم او نه د چا اورم. بس هغې ټیک وی کاکا جی، هغې ټیک وی. او بیا ما نه خو هېر وو چې زما خور ګوړه ده، زما خور شله ده او زما خور معذوره ده. هغې ته دا پته نشته چې زما خور زما پخر ده، زما ځان ده، زما جیګر ده، زما دنیا ده. کاکا جی دا ظلم ده، دا زیاتی ده. که زما خور معذوره ده دا سوچ هغوی مخکې ولې نه کوو؟ خو زما خپله خور رسوای ته نه پرېږدم چې هغوی زما د خور نه انکار وکړو. نو بیا د هغه خور هم دلته یو منټ هم نه تېروي، یو منټ. غلی شه، د مریم مشر ورور زه یم او د دې فیصله به هم زه کوم. خبردار چې بیا په خوله باندې داسې خبر رانه ولې. که په هغه وروڼو کې نه یم په خپلو خویندو باندې غیرت نه کوي، خو زه به په خپله خور غیرت کوم او د هغه خور به هلته لېږم چې هغه ته پته ولګي چې د ورور ته زړه در څه ته وایي، څه ته وایي. خو دا به دې کوره نه ځي. خو لالا دا به ځي، دا به نه ځي، دا به ځي.
لالا مبارک دی شو مبارک پہا غکور کے اور و لگے منم اور ماو لگاو او اوی با پی تیلو سپخ پل لگ لگا چی او یو رز بدا سی راشی چه تا دغا اور نبا لمبی جوڑی شی او دا سی لمبی چه دغا تول خاندان با لگا دا خشاکو سوزی منم لالا منم چستا چال د بربادی چال دے زمانہ بہا غورز ہیر نشی جی پکم اورزے ستام بے عزت کڑے وا او زمام ازمڑا تا سر تے بے عزتی غم دے او ما سره ده موتر وی غم ده ده موتر وی مریم ما جاڑا او سلا کرو اللہ بخیر کی سنگا بنا جاڑا بابی سکندر کو زمان پسادانو کیو زمان دائی چی زمان ظلم یو سکندرا تو جسم کے نو غلط کے اروازا زہ جسم کو نو بالکل ٹھیک کو ہوتا غمازوری نے کمی خبر سزا ور کے بدی کی داغی سے قصور دے نو دے کی زما سے قصور دے مال رقم خبر سزا را کوئی زما خپلوم سے جون دے زما دے جونوم سے تقاضی دی او انسان صرف سان دے پر جون نہ دے رہی دبل خوشالو تم گوری تیرے وی خو جون دن سان دے پر ہر سو جون اگے چے دبل خدمت کی تیرش خو ما تدا کتابی خبری ما کوا ولی بدلتا نہ کو ٹھیک تا اگر معذور ہے خو تالی مبتدا خکولی دا ستا سر مینہ کئی او تب اخپلی انکار بندی دا خاندان ولی تبا کئی خود دی خاندان دا بچکولو دا پارا تاسو طول سما قربانی تا ولی غلی تاسو ما پا آغا کار ولی مجبورا کوئی کم چیزا ما زلن منی ام دا دیز رد اللہ سبا تا یورزی دا خاندان بیلی آو بیلم هر سبیلم دخبل چون دا بارا
زهر بیلات ته تیارې چې ته خپل اراده نشې بدلولی نو زه د خپله لار بدلولی شم او دا غیرت په در سره بالمه نو بیا ټیک ده چې ته زما د یارانې نه شاته کیدی شي او د هغې مریم دپاره ما سره جنګېدی شي نو بیا زم تا له نن یو اخري مشوره درکوم چې زما په ځای د هغې مریم سره ته ولوږه سکندره چاپ د نن نه پس نه زما څوک بل شته او نه زما څوک یار بس د یار یوه ګوره سکندره تا چې سم وکړو که نه نو ډېر ښه دې وکړو او بیا تا خو ستا خپل ژوند دی ته چې څنګه تېرولی شي هغه شانې تېروه او بیا تا ته دام پته لګي چې د ژوند په هره فیصله کې زه ستا ملګری یم ډېره مننه سنگین خان ډېره مننه لالا زما په خیال چې سکندر بې سوره دی زه خو وایم د ځان سره به یې هغه واده له بوزو هلکه دا خبره دې ډېره زبردسته وکړه یار سکندر یار په دې کلي کې زما د زمیندار د زوی واده دی زه خو وایم جنج له به ورشو لږ الله ګله به پکې وکړو مړه غریب سړی دی خوشحاله به شي رانه رښتیا وایي سکندره دا بام به دې غلط شي چې څنګه ستاسو خوښه وي یارانو خدای خاطر وکړه زستا محنت کوه داسې مه کوه که نه زما لور به مړ شي بابا Oh,
بچیا زبا لور سمر بد قسمت را رغل چنجی واپس لاړو دتی سره مو سوق و تکای دل مو سوق عزت ورکای بچیا جی وست ما ته وایا چرته الگ سر ز سو کم ز خو په دی خپل جون ستو مان کړم دا هو دا دا خبره ک په کلی کې خورښوا نو زمنګ عزت و دو ټکو هم پاتې نشي دا غم خو ما هم جړوي پته نه لګي چې اخر دی به نور څومره ازغي کری را ولاړ ولی راځه کنه راځه کنه سکندرا دے جنے خنن وادو داستا سر دلتے والے رانا سکندرا حلو آیا بابی خبر داسی ده چی بابی دا وټول قصه د دې پلار په هسپتال کې مرګ حال پروت دی او ما د دې سره دا لوس کړی دی چې په کومه ورځ د دې پلار ټیک شو نو په هغه ورځ به سره دې سره نکاح کوم او نکاح ځکه چې زه یو پښتون یم او بوختون چرم د خپل لوزن ش شاده کیده کله شد بوختو ته کدارا دا بده کور ته ناراضی سکا بده کور باندې صرف او صرف د مریم حق ته د مریم زما د بوختو بی عزتی بنه کلالا دا بم په دې کور کې اوسېږي ځکه چې څومره په دې کور باندې ستا حق دی نو دومره پرې زما حق دی شونو بد نصیبی دا او
خل کچتا او چړم او دې کتل لا تاسو تبا ماوي خو تاسو زمانه منلا اخر سکندر خامارو خطا کنا پای بار کې ټکرا کو او لالا اوس پز تاسو نه منم اوس پز هاغه سو کو چې د چا په خیال کې بمني تو سروکا ته نه ورشي سو او واو نه ورشي زه به اوس پتی سات او پتی ټپ دل طلاق ورکو تاسو ما ته لګره دیوال مخ ته ودرې دي نور کو ولا تلا نور کو ولا تلا د نصیب نصیب کم چرال شینو ګلو نو کری اسی اسی راتو لبینا خور پر خدا نو پیا تدر تک سکے زدہ دے دگی نام نا زما خوند نه زما پر منو نو تا ورل
کو کزا غد کور نه وای را چړلی نو زب پخپل خو خدا غد کور را غلی و زب تر هاغه د دې کور نظم چې تر څو پوری تا مریم تک خپل حق نوی ور کړي سکندر ستا دې زما په سر قسمی تب دا سی چه غلط قدم نو چه تاوی خوری ولی ری ده پل سر قسم را کو ولی ری بستا بسر گز گز ولاړې وې د غیرت خبره ماته مکو سکندرا ولې چې تام څه د پښتو کار نه کړې پښتو خو به مې درته ډېر ښه خودلې وې خو کمال مې خور نه خپل سر قسم مې را کړې هم دغه خور سر ته دعا کوا چې تیر اورې ما ته کومې زما رور مخ ته نه وې ولاړ نو اس په میته تا پتلا تر نه کړو غدا به پښتو کار دې کړې و نن مدر تمام خود لې و چې د غیرت انګار ست وې او د ګورو شنګار ست وې سکندر ما په لاس کې څه بنګلي نه دی چولې زکا چې په دې رګونو کې هم د دې خاندان وینه دا نو بیا په تو تو کې سمون یو خبر اورا په کومه به زته چه ده زما خور خپل کور ترالی گلی وا نوم پاک قبیزته او با تیتو سترگو با پس رازی تو در سر بایلی گم ای درمان با کبر تا یوسی زما سترگ با تا تا تیکی نشی تا خوب وقت پیسل کئی بچه چه تی گتی او کزی گتم
تیر په صحیح نښه ولګېده. ایله مې دا ټټر یخ شو. دا ټټر اوس به دوی ته زمونږ دا بیزتۍ د ځمکې دا ټوټه ډېره ګرانه پرېوځي. حالا اطلاع راغلې ده په دې ورځ به کې حکومت د موټروې اعلان کوي او اوس دا کارونه زر تر زره کول غواړي. و تاسو فکر مه کوئ، هغوی په خپل اور کې داسې سوځي چې دې طرف ته ډو پام نشته. اوس په مخ کې کوسو شاوی لالا سبا کو. اوس به زه یو داسې چل چلوم چې د دې چل سره به په دغه خاندان کې یو نوی طوفان راشي. تاسو صرف تماشا کوئ، تماشا. اول زموږ په دې خاندان کې څومره مینه او څومره اتفاق و، خدای خبر چې زمونږ په دې خاندان څه چل وشو. خو لالا دا ټول قصور د هغه جاهل سکندر دی. او وګوره، هغه ټول زور یې هغه معذوري جنۍ له لاړو او ټول زور یې هغه خور له هم لاړو. اربازا، سکندر ستا یار دی، تو ته ولې نصیحت نه کوې؟ داجی اموخته بلا په بسم الله نه ځي، اوس زما د هغه سره هېڅ تعلق هم پاتې نه شو.
ځکه چې زمون د خاندان د بربادۍ زموروم هغه دی او زه به د خپل خاندان دپاره داسې سل یاران قربان کړم. اور کې پما وختونه م تیروا اور کې پما وختونه م تیروا تا نه جدا وختونه م تیروا را نه جدا وختونه م تیروا اور کې پما وختونه م تیروا اور کې پما چې کېدل هغه هسې مو شول په دې کښې ستا هېڅ قصور نشته او بیا دا ټولې د نصیب خبرې. سکندر ستا خاندان ته ډېره ملامت یم خو خوشقسمته په دې یم چې الله ستا غوندې کښې غیرتي ملګرې راکړو. ګوروز مانا ستاسو په خاندان کښې چې څه موشو که نه خدای شته زه په هغې ډېر زیات خفه هغه زه ستا ډېر زیات قدر کوم بلکې زه دا غواړم چې په دې سخت وخت کښې ستا په کار راشم. ډېره مننه خان خو زه پوه نه شوم چې تاسو زما څه په کار راتلی شي. د لالا د زړه خبره به تا زه وکړم. لالا مې په ډېر ښه نیت باندې تاسو خور په نکاح کښې اخېستل غواړي. عثمان یار خفه نه شي یار اصل کې تا ته خو پته ده که نه یار چې زموږ مور پلار نشته نو په دغه وجه دا خبره زما دې ورور وکړه. لالا وینا مې دا ده چې ستاسو خور له به په دې جایداد کې پوره پوره حصه ورکړم. عثمانه وایه که نه ستا سره زاده جی زه تاسو سره په دې وخت کښې څه جواب نشم درکولی. زه به کور کښې مشوره وکړم الو به زه تاسو سره جواب درکړم.
کاکا جی وستا سو وای زسو کم مارا دا هو ډیر ښه خبره الله دې زړه خور ژوند خګي او ورته وایم یما حضرت خپل پیسرې نه مخکي یو ځل به د مریم نه تپوس کوم چې د هغې سره زاره د مریم نه د تپوس هیڅ ضرورت نشته ځکه چې مریم زموږ د کور امانت دی نثاره دا امانت دا ټکې دې په خپله جبرانه ولې ځکه چې زما د خور ستاسو د کور سره هیڅ رشته پاتې نه شوه هیڅ تعلق پاتې نه شو تعلق ولې نشته ته موږ په دې ټوله علاقه کې نشي شرمولی او نه ته د خپلې خور واده د بل چا سره کولی شي لالا زما په باره کې سوچ مه کوئ لالا ځکه چې زما ورور لا ژوندی دی ورو سکندرا دا فیصله ما د ثواب په نیت باندې کړې وه که ته په دې فیصله خفه او ستا په اعتراض یې نو ته ګوره زما یار یار دا فیصله زه واپس هم اخیستی شم ګوره سکندرا یار ستاسو په خاندان کې د امن راوستو دپاره ما سره د دې نه علاوه بله لار نه وه او ها که ته غواړې نو زه د دې لارې نه ریوس کېدی هم شم زه ستا جذبې او ستا سوچ ته سلام کوم او بیا زما هم دا خواهش او ارمان دی چې زما د تره لور دی په یو ښه کور کې واده شي یار او هغه دې په هغه کور کې ټول عمر خوشحاله او اباده اوسي او بیا ستا نه علاوه به بل موږ ته څوک ښه میلاویږي چې ته پې خوشحاله یې موږ پې خوشحاله یو یار موږ پې خوشحاله یو Thank you.
پاتی مستر کو تم خوشحال ساتھ تم خوشحال ساتھ ارمانو نا مشل خاوري امیدو نا پسل گودی ارمانو نا مشل خاوري امیدو نا پسل گودی دوی سال تم بھی بندی گی دیدنو نا پسل گودی ارمانو نا مشل کپلو دمخا چینندا رکما نن بدی امیل دانا وانکما نن بدی امیل دانا وانکما ستاسا خیلیو چیتی تاسا دانا کاما بخوشا لیکن نا ما صرف او صرف ستاسو په خاندان کې د نفاق دروستو ته پرم کړ صرف او صرف د نفاق دروستو ته پرم او د نن نه پس په دې کور کې د دې خاطرې په هیڅ نه زما د یو نوکرې په هیڅ ژوند کې د یو نوکرې په هیڅ ارمانو نا مشل خاوري امیدو نا پسل گودی ارمانو نا مشل خاوري امیدو نا پسل گودی دوی سائے تم بھی بندی ارمانو نا پسل گودی ارمانو نا مشل خاوري امیدو نا پسل گودی دوی سائے تم بھی بندی سال تمبی بندے گے دیدنو نا پسل گودی ارمانو نا مشل خاوری شیناز اخه ما ټول عمر د خپل سینې سره نیولې وا د زړه په غوښه مې لوې کړې وا خو دومره ضربه هغه زمانه هغه زمان نه هېرېږي ته وګوره شیناز دا کور دا کور ما ته داسې ښکاري لکه کنډر چې هغه نشته نو د زړه سکون مې هم نشته شیناز هغه زه نشم هېرولی هغه زما ګوډۍ وه چمنگ دے سب کے ویسو
او خپل ستی بیل کو خلیشا تا په خپل باندې د ویشتا خبر څنګه راغلا څنګه کې دېشم او دې پښتو کار هیڅ ریشم کولې خوله را تر کمه اوس ورس ختم شو هر تعلق هر رشتہ ختم شو نو بیا دې دسم کې را تړون ولی در تلیم غلیشا نه ترون ختم ده او نه رشته ختمی دی او نبا زمان ده مشرانو پجون دانا ده رشته ختم شی و تاسو مشرانو پا آقی تیم که ده ویش کروه او ده خبر پیسالیمو کروه ننبا من کچران پا ده خبر نمج بریدو ده طول کسو ستاسو ده مشرانو ده مشر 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 تاسو مشرانو مشران ده سپری خود دی تاسو کشرانو د مشرانو کوم خبره منل ده دا ته پای چې زم په خاندان کې راغلی ده دا هم ستاسو د لاس راغلی ده ستاسو د لاس دا ته پای و اوس نورم کې ګلالا تر کومه چې تاسو د دې ځمکې د ویش خبره نه وکړي که په دې علاقه کې ځان نور شرمول نه غواړئ نو د دې ځمکې تقسیم خپه وخت وکړئ که تاسو د خپل ځمکه نه شئ غوښتی نو بیا دې زما د ایسې ځمکې بېله کوئ که داسې ونه شو لالا نو بیا به له دې کور نه اور نه انګار جوړ شي انګار د دې نه مخکې چې دا انګار زمونږ خاندان لیرې کړي نو تاسو له دوی فیصله وکړئ د ټیکرې بچیا تیکوی بچیا اوس وخت راغی چې له دې فیصله پکار ده بسته سړیا اوس ته دا غوسه پرېږده مریم هم واده شوه او ته خپل کور شوه اوس د سکندر او دا یا د واده بندوبست کوه رښتیا وایي لالا زمونږ او ستاسو د کې د ټولو خیر بس ټیک ده تاسو اوس د واده تیارې وو لب دی نوی خور زا بشی زدا سیما لب دی نوی خور زا بشی زدا سیما ما سر مکین زما بشی زدا سیما او زدا سیما وای ما سر مکین زما بشی زدا سیما او زدا سیما ما تا ته شل زل ویری چه ما ته به رینګ رینګ نه کوې کری او د نوکرو په شان ژوند تېروه ته تر هغې زما ضرورت یې تر څو چې زه په خپل مقصد کې کامیاب شوی په خپل مقصد کې کامیاب شوی دی ترسو چه سجوان دیم و ده نعیم دارمان به چریم پوره نشه آقا زما پور دیو کور تا بخبر را لیگه دیده اوز با بسی رازی نوان سر بایدیگم
کاغه خپل غیرت غویر دی نو سکندر هم د چانه کم نه دی بس ته سکندر بس نور د خور کور مور رانوا دا فیصله به اوس وخت کوي بابي چې نه یې مې ګټي او که زه یې ګټم خو دومره راته ووایه چې حیا چېرته ده حیا وی چې پلار مې یاد شوی دی اسپتال ته یې تپوس ته ځم د پلار تپوس لا یوازې لاړه ستا یې ډېر انتظار وکړو خو تا ناوخته کړو ځکه لاړه ماجد کوم مقصد د بارستا انتخاب کړو هغه مقصد کې ته ډیر خروه زه تعالی شاباش درکوم او سو خراغه چې مونږ خپل مقصد خپل انجام ته ورسو اوس به د واده نه مخکې هغوی ته ته دا شر دی چې په جایداد کې د سکندر څومره عیسه هغه عیسه یا د سکندر په نامه کوي او یا یې زما په نامه کوي او چې کله هم د دغه خاندان دا ټول جایداد تقسیم شي که نه نو بیا به دغه ځمکه من د پاره غستو کې ډېر زیات اسانه ولی چې په تاسو مګ ډېر زر موټر یې تیرې دوه والا او به دې باقي خوب منې کنا ماته منظور ده خو ماته نه ده منظور لوای چې د یار یم زړه کې غلې دروغجنې منافقې لالا چې د غرس بلې په خوږه کې د ټکراکو ښه پوهېږم ډک د زهرو نه خامارا بوی پتا شو کندرا سنگین خان تا مخامخ ولاړی سنگین خان تا چپ آواز کتا تا دا چغونا دا ڈس قابلی دا ڈس گندرا
خو می غواړی چې په دې مخ در لته زاب وړو زکه چې ته خزانه د خزی په نامه یو تور داغې و ظالمی ما خو ستا لپاره د خپل کور نور جوړ کو او تا په بدل کې هم په هغه اور کې زه اوسېدلم ما خو ته د زړه په تخت کېنولې خو تا خو زه د بدنامۍ او د بې عزتۍ په تخته کې رولم زړه خو مې غواړې چې په دې زه درنه سا وباسم خو داسې په اسانه دې نه وژنم زه به تاله د بې عزتۍ داسې ژوند درکوم چې مرګ به غواړې خو مرګ به تاله نه راځي زستا یو خبرم نورم تبا دیکھ خدے داسے لکز دیکھم تبا تا ما سر بے لنگے ولی اونا کلا وفا کز دیکھم تبا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا دبا دیکھ دے داسے لکز دیکھم تبا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا خر سز ما مینا خپل عزت واړه په بلکو نا تر سے ستم کرے ټول علم ته رسوا کړم نا تر سے ستم کرے ټول علم ته رسوا کړم هم راز د هیو زلوم تو متی دی په دنیا کړم نو خیر کز غریبم ستا د مینې قدر دانم ز تیر لسر او زانم بس پتا باندې قربانم چې تا وکړو پمارب خودی آولی پتا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا بے وفا بے وفا بے وفا بے وفا ستا دور زخندا رات جڑا د عمر لاکا ساد بور زخندارا تجڑا دا عمر لاکلا زما پا بے بسیو پا غربت چی دی خنداکلا تا پری خودم یوازی دا دولت نشی دا پارا زما دزل دنیا دی ستم گرے کلا بی جارا زما غندی ہم تشی محبت کی بے نوا تا ما سر بے ننگی ولی اون کلا وفا تا ما سر بے ننگی ولی اون کلا وفا ما کیستا دے سزا آخر دکو میں گناہ راکا ما کیستا دے سزا آخر دکو میں گناہ راکا زما خود ظالم زندگی تبا تبا کلا ما سمرا پا امید را کی محل دمینے جوڑ کلو بے رحم خود غرز تا بے بلد جفا اور کلو نخدے دے در لدر کی دہم دے منے سا
سزا تا ما سر بے ننگے ولی انکڑا وفا تا ما سر بے ننگے ولی انکڑا وفا دبا دے کخدے دا سے لکز دے کلم تبا تا ما سر بے ننگے ولی انکڑا وفا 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 سمون بار سا تمام برباد شو سکچی ستا درد زمون دا منصوبی بفور اگی دا لالا منصوبہ خود تباہ و برباد شو صفا موٹر وے والا روان دی دزمت کی کچ گئی کچ را جسے کر درد زما دا منصوبے پتاو لگے دا او اگر زما بیزتی اکڑا نو اس ما تستا ضرورت ہم پاتے نہ شو لہذا ستالت تلاق ترکو زمادار مانون قاتل تی و زماد خوبون قاتل تی زمازور آو مغرور آنا زمادا مزوری ندی زما مجبوری جوڑا کلا ما خود تدر رکوالی نا تزر پا کور کی ساتھ لی لی خود تام آسر بیو پایو کلا خود زمدار چرم ماب نکم چرم نا کنا د ترلوري د اختر روز دا پریک د چیو تصویر وباسو چې دا خلک بوز وزي کیپ کی ګر زوي کوور زولې دي دي کوور زولې دي دي او زما تصویر در سرشتا کس وزولې دي دي کس وزولې دي دي کس وزولی دی دی
شلی او کڑی جنے سر وعدہ نشم کولے کفس نکی زلداری نوار تا دیرو جاڑا پر تا دیرو جاڑا کفس نکی زلداری نوار تا دیرو جاڑا پر تا دیرو جاڑا ما بیا بن ویلی دادا زبازم او خام خوابازم بازم اغا زما دخور مزریده شپک کتری او بیا بیا زما خوله تلاق بار کرده اغا مزم چندی بریدم چندی بریدم افاشا نه سری باندې ظلم نه کوي ونن دا د پښتو شملا د خور زره خارګنا او ظالما ما په ډېر عزت سره خپل خور ته د ډولې کې درولې کړه او تا ډولې د طلاق په تلې کې درولې کړه زما د خور پر غوږ کې زما د غیرت چې پلا وینوا هغه خو مر قبول کو بدنامی خبر نکړه خو دا راته وویل ظالما چې تا د هغې سره دا ظلم ولې وکړو ولې وکړو ولې وکړو
تل در تپتا و لگیدم چی پخپل و پردون کی سفر اکوی سوک چی در پردون زاریگی او خپل تیریگی تا آغا انجام هم داوی لکنن چی ستاده و ظالما تا خدا آغا جنه دا پار منگ تبا و برباد کرو ادرگا تا دا جلد سنگو کو چه زما پا پاک درشل دیدانا پاک قدمو نکی خودا جلال کاکا او رار او ویرا او د نثار خان او د سکندر د تر زوی او د تر لور عثمان او داغه فور په حق رسیدلې دي
چاته زما خونه ور راکړه ته یې چاته لږه دې دوه خو زه یوازې پریښودم ته مې یوازې ما پریږده کنه ته به تر هغې پورې چېرته ولځې چې تر څو پورې دې دي خښ کړې نه وي دا تا ته زه یوې باندې حکم دي او دا غدا خور جنازه تیار ده په دې جنازه کې بسم الله صدا منم چې دار سه زما د جالت دلا سو شو
زستا سود طول گنہگاریم زدا مریم گنہگاریم زدا حیا او داگی دپلار گنہگاریم دار مان نو می طول مر جڑے لالا چپ مرگ مستا او دا مریم دیت نو نکڑے شو استاد جنازو ل می گور نکڑے شو لالا گور نکڑے شو تاسو دواړو مان خپل بدل واغستو کنه لالا چې زمار مانی او بسلګو سلګو په دې دنیا کې پرې غوډم تاسو دا زاروا اما بس تر مرګ مرګ پوری لالا تر مرګ مرګ پوری خو بیا هم زه ما په یو غابین نه ام لالا سکندرا تر چه نما پی غواری تر اغوی نما پی غواری کمچستا دنا کردو دلاسا پا دی تو رو خوری که برات دی تر اغا مریم نما پی غواری کمچستا دا بیوپای دلاسا دا سنگی نوی جوڑا شوا اوستاد انتقام پر دست که سنگین والا طلاق ورکو اواغی پختنی دا بدنامی دیری خودکشی وکلا دا آغا عثمان نما پی غواری کمچی دا خور بدل لپارا با سنگین پسی لارو اواغا سنگین اغا پا وینو که سرخ پل کور تراو لگو دار سستا دلاسه شویدی او دا دیار سزی مورم تایی تو سنگیرا کافر پان کی او دا مسلمان پشان کی صرف یو فرق دے او آغا دے ایمان او کلچ دا ایمان دے او پختون پسینے کی خخ شی نو بیا آغا پا پختو کی نر شی او پا ایمان کی غر شی و افسوس چه نخود تا دا ایمان خواهن شوی او نپا پختو که سربلن شوی پر اباب که چه زور تاروی اغطی او بلستونی که چه ماروی اغطی دیاره او دا خپلوین نا خبرا دا غیرت نا چه ازگاروی اغطی و ظالما تا دا یو معمولی لالچ دا پارا زما دا کور نور جوڑ کو دا خبل غرز دا پارا زما دا کور پا اتفاق کی دی نفاق پیدا کو زما کور ندی زما دا رشتو گور جوڑ کو ما ندی زما دا مینی رشتی پریکڑی او دا جدائی پا دشتو کی دی سرگردان گم ولی آخر ولی
وګورا دا ما غسمکه دا پکه میچی موټر وی تیری دواله دی اوم د دې سمکه د بار دی زما ټول خاندان تباکو اوم نن بدی پدی سمکه کی خخو زکا چتا انسان نه د انساني په نامه یو تور داغ او دا تور داغ وا زنن په خپل لاس ورانوم په خپل لاس موټر وې لکه د فولادو مضبوط دي دشمن تمړه کېده خوشي خوپړه کېده نشي دشمنان می در لبدا سمر ګدکړه پدا سمر چوس به کشرانم دا چوي وي چار سوا کوي او سکندرې بن چېړې سکندرې بن چېړې علاقې خلکو ته نن ثابت شوا چې زمون خاندان د شګو دیوال نه دی چې خلق به داسې په اسانه وران کړي نن ورته دا پته ولګېده چې خاندان څه ته وایي او اتفاق څه ته وایي بابي زنن د خپل نا کردو د لاس تاسو ته ډیر ملامت یم زکه چې زما په وجه هغه بی ګنا مریم او عثمان لالا په دې دنیا کې نشته زنن تا د ډیر زیات ملامت یم ما
ما ته نو پتا چې زمونږ یارانه با د خزان سپیره بادونه وای ځکه چې زما د جایلتوب د لاسا زما د ګلونو د باغچې نه د غمونو هدیره جوړه شوه یار د غمونو هدیره جوړه شوه یا الله ستا لک لک شکر دے چې زمون خاندان دې بیا یو ځای کو بیا یو ځای کو کاکا جی اگر باز رانه بازه یار تولی ولاړی راځه کنا ما ته نن پته ولګېدا چې ته په حق وې او زه په نه حق وم ما معاف کا یار ما معاف کا ناسکندر نا ته زمام پرونو میاره او نن نن میاره او زمام استاد پورو جو جدائی زمام دو مر یا یارا نشی ختمولے نشی ختمولے حالت پریک دائی کم سبق چه مونگ لزمان مشران ده اتفاق را گئی پاغی عملو گئی دیلم پر انا باندی تخپل زین تیری رو خانه گئی او دخپل کور او د خاندان مضبوطی مټی جوړ شي او خپل حوصله لکه د غر غوندې دنګې گئی اے خلکو زه تاسو ته منت کوم چې د خپل کور نه اور مه جوړوئ ګنې بیا به ستاسو د کور م هغه حال وي کوم چې زما د کور و یا الله زما د کور نه بیا اور جوړ نه کې یا الله زما کور لگه د جنت غوندی همیشه گلی گلزار ساتي همیشه گلی گلزار ساتي